دې ټولو ته وسعت راځي او دې ټولو اشیاء کې وسعت الله چې فراخي الله چې تیر جما مونږ ویلو چې وسع کرسیه السماوات والارض. کرسی اصل کې موضع القدمین ته وایي. بادشاہ چې کله تخت باندې کینی او د هغه مخې ته د خپو کې خودو دپاره کم کټکې چې پروتي نو هغې ته عربی کې کرسی وایي. او د الله کرسی شامل له اسمانونو او ځمکو ته دا وسعت باندې ښیي. وسع کرسیه السماوات والارض. د الله د قدرت عجایبات ډېر شی دي. د انسان عمر فنا کېدی شي لیکن د الله د قدرت وسعت د هغې اندازه انسان نشي لګولی. ځکه چې کله مونږ نسبت د کرسی کو عرش ته نو پته لګېږي چې دا څومره عظیم اجسام دي دواړه. د خپو کې ښودلو ځای کرسی چې هغه دومره وسیع دی چې کوم حدیث مونږ پیش کړو چې ستاسو د اسمانونه او ځمکې د کرسی په خېټه کې داسې پراته دي لکه ته به وایې چې دا په یو شاړ میدان کې په یو فلات کې په یو صحرا کې یو بڼه پرته ده. په دې تناسب که سړی وګوري د عرش اهمیت به ورته معلوم شي. د عرش لویوالی به ورته معلوم شي. دا ټول اسمانونه او ځمکه دا د کرسی په خېټه کې پراته دي دننه. دا د الله کائنات دي، د هغه تخلیق دی، د هغه جوړښت دی. هغه خپل کائنات دومره وسیع او عریض جوړ کړی دی چې انسان د هغې سوچ نشي کولی. خو دا وسعت یوازې دغه کې نه دی بلکې کمایت چې ما ویلی دی د سورة النجم تیر جمعه کې مونږ ویلو چې الله واسع المغفره دی. یعنی بخنه مغفرت دی یو انسان ګناهونه بخل پای کې د هغه ډېر وسعت دی. لاس یې ډېر فراخ دی پای کې. بس انسان داسې کېدل پکار دی چې هغه د الله دربار ته لاړ شي او د خپلې غلطۍ اقرار او اعتراف وکړي. الله نه چاله پیغور ورکوي نه یې شرموي نه ورته خبرې کوي. بس صرف دا یو قوت انسان کې پکار دی، یو طاقت چې د خپلې غلطۍ ادراک وکړي او دا ووایي چې او مانه غلطي شوې ده، زه خطا شوی یم. دا وسعت د الله رب العزت قرآن مجید 7 سورتونو کې واسع علیم ذکر کړی دی. الله واسع دی، فراخي راوستونکی دی، پار سپوی دی. 13 ما اشاره کړې وه چې وسعت د دې تعلق تصرف سره وي او د علم تعلق پوهې سره وي. دا دراصل 2 صفات الله یو ځای کوي خپل. الله واسع دی، یو څیز لا څومره وسعت پکار دی په هغې الله ښه پوهېږي ځکه د هغه صفت دی علم. او دارنګې قرآن مجید یو ځل فرمایلی دی کان الله واسعا حکیما. یعنی وسعت سره علم وځای ویلی دی او وسعت سره حکمت یو ځل ویلی دی. الله که وسعت پیدا کوي، الله که تنګي پیدا کوي د یو څیز نو پای کې د هغه خپل حکمتونه وي. دنیا د انسان په عقل نه چلیږي، نه دا د انسان په سوچ چلیږي. دا د الله مخلوق دی، په دې کې تدبیر د هغه چلیږي، تصرف پکې د هغه چلیږي. انسان هغه قدرتی چې کوم اصول دي هغه د اپنو کي د هغې مطابق به دی ژوند ښه تېروي. خدا خپل تابع کولی نه شي. داسې نه ده چې الله رب العزت د کائنات نه خپل لاس وباسلی دی. نه الله څه اصول ورکړي دي، هغې اصولو کې چې کله هغه وغواړي ترمیم کولی شي او ترمیم کوي.
دې دپاره چې انسانان دا سوچونه کوي چې راګنې موږ الهه یو. ډېر کله ته انسان ښه محنت وکړي لیکن ریزلټ صفر وي. ولې صفر وي؟ الله نه غواړي. که یو انسان په دې باندې پوه شي د ګیلې شکوې به ختم شي او دا سوچ به هم ختم شي چې فلانکي نه راکو او فلانکي نه راکو، فلانکې او فلانکې نه ورکول کولی شي او نه ورکولو کې د هغه څه اختیار شته. دا خو د الله قدرتونه دي، هغه چې څه کوي هغه کېږي. یو شی چې الله ته نه منظور هغه هېڅ څوک نشي درکولی، او یو څیز چې الله ته منظور شي هغه ستا نه هېڅ څوک نشي منع کولی. عقیده کې پختګي پیدا کړئ خپله. په دنیا کې زمونږ بې شمېره خلقو سره نالګي چې فلانه کار مې کېده خو فلانکي ووایي داسې، او فلانکې مې نه کېده خو فلانکي داسې ووایي. شاید دې خلکو خپله عقیده توحید نه ده کتلی. قرآن خو واضح ویلی دی چې که الله څه تکلیف درکولو غواړي ستا د مخلوق هغه نشي درکولی. وَإِن يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ، او که الله تعالی څه خیر درکولو غواړي نو د هغه خیر څوک واپس کولی نشي. دې عقیده باندې ځان پوهه که مزیدار ژوند به یې تېرېږي. دشمنو نه به بېغمه چې فلاني دا چلو کو فلانکي ونه کو، فلانکي دا چلو کو فلانکي ونه کو. په دې باندې څه کېږي نه، صرف دا خلقو د مخ نه موږ ته پرده لري چې دا سړی زما دپاره څومره مفید دی او څومره مضر دی. نور کېږي خو هغه څه چې الله غواړي. دا اته ځایونه شو قرآن کې. یو دا ځای دی کوم چې مونږ وایو چې ان ربک واسع المغفره، ستا رب کشاده مغفرت والا دی، فراخه بخنې والا دی. انسان نه چې هر څه خطا وشي تو دنیا کې الله معاف کوي. دلته دا یو بحث چلیږي چې کله یو انسان د انسان حق وهل دی نو الله د هغې په معاف کولو قدرت لري او که نه لري. دا یو بحث ته چلیږي. نو خبره ده چې الله په هر څیز قادر دی. ان الله علی کل شیء قدیر. نو بیا د هغې احادیثو څه مطلب دی چې پای کې د دې نه انکار راغلی دی؟ نو د هغې احادیثو مطلب دا دی چې الله رب العزت به هغه حق کم چې د انسان خوړل دی اب الله هغې معاف کړي چې دا انسان یې معاف کړي. قدرت خو هغه لري، قدرت خو هغه په هر څه لري، په هر چیز قدرت لري. که هغه یو سوچه مسلمان راودیسي او جهنم ته یې بوځي په دې قدرت لري، خو کوي نه داسې. هغه دا هم قدرت لري چې یو سوچا کافر مشرک راواخلي او جنت ته بوځي، خو کوي خو نه داسې. بلکې دا قانون خدا دی چې ان الله لا یغفر ان یشرک به. و دې مغفرت کې بحث کوي خلک. بعض محدثین دې طرف تم تللی دي چې کله یو انسان اخلاص سره بخښنه وغواړي نو الله رب العزت دا کولی شي چې د چا نه د څه نقصان کړی دی، غلا یې کړې ده، نور څه مسایل یې پیدا کړي دي، هغه ته الله هغه له بل څه سبب جوړ کړي، نور څه نعمتونه ورکړي او د ګناه د هغې د وجې معاف کړي. ته بعضې محدثینو رایه دا ده. خو بار کې فالله چې کوم دی واسع المغفرت، ډېر فراخه مغفرت والا دی. صحابه کرام دای کوشش بداو چې زمونږ رزق کې وسعت راشي، زمونږ اعمالو کې وسعت راشي، او داسې کار وشي چې الله مونږ وبخي. مونږ صرف خوراک غواړو که نه، یا مونږ صرف اولاد غواړو. قرآن مجید چې ته لولې نو په کې به ډېر ځای داسې وي چې اولاد سره به د طیب او طیبه لفظ لګولي، نیک اولاد پکار.
دا سے اولاد چې هغه نیک وي پای کې دینداری موجودی دا الله رضا پکې موجودی مونږ له نیک اولاد نه پکار په دې زمانه کې زمونږ اکثریت نیک اولاد نه غواړي بلکې دا سے اولاد غواړي چې ډېرې پیسې ګټي دا سے اولاد غواړي چې هغه د حلال حرام تمیز پکې نه وي او سکولی شي بس دا سے اولاد غواړي چې هغه پهلواني جګړې کولی شي حالانکه چې قرآن او حدیث کې اولاد کې چې کوم صفت دی نو هغه د هغه طویب دی نیکوال دی نیک اولاد نو نیک هغه چې هغه د الله د حقوقو خیال ساتي او د والدینو د حقوقو خیال ساتي د عام انسانانو خیال ساتي د خپل اولاد او د خپلو بچو د خپل ښځې خیال ساتي د رونو خویندو خیال ساتي ډېر طیب اولاد وي طیب اولاد دغه دی دا نه ده چې صرف ځان ویني ځان چې ویني نه هغه طیب اولاد نه ده وسعت دا اولاد کې پکار دی وسعت علم کې هم پکار دی سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما ابا کله زمزم اوبه وڅښلې د زمزم د اوبو خپل یو تاریخ دی تقریبا هر مسلمان هغه اورېدلي چې دا کم دی نه شروع شو څنګه شروع شو زمزم څنګه راغی په یو داسې وادی کې چې پای کې بے آب و گیاه وائس پکې نه و خالص صحرا او سوراړه و الله پای کې اوبه پیدا کړې دا هغې اوبو کې الله څه کمال اچولی دی هغه کمال دا دی چې انسان هغه په کومه اراده اوس کې نه الله ورله هغه کار کوي ماء زمزم لما شرب له سنن ابن ماجه حدیث دی زمونږ خلک یې پسې اراده سکي دلته کې خاصې رواجونه مونږ برباد کړي وو زمزم او براشي نار سړي ته ګورې نه په ولاړ سکي قبلې دی مخ کړي وی تپوس ته وکړي چې دا ولې نو بل نور څه جواب نه خو خلک کوي داسې دې دپاره خو چې کوم اصول دي بنیادي طور هغه خو دا دي چې کله سړی طواف نه فارغ شي نو زمزم دی اوس کې نو قبلې ته به یې مخ یې په ولاړ دی اوس کې اوس ځکه چې هلته کې قبله ښکاري کعبه ښکاري دلته د پاسېدلو څه توک نشته دی او بل لا چې دا کار خو هغه خلک کوي چې که د هغې مخکې ته نور څه اوبه په ولاړې اوس کې که نه نو ډېر زیات قاریږي به درته بلکې تا ته به وایي چې الټه یې که په دې علاقو کې خلک دی یو ته ناروا وایي بل ته روا وایي دا فرق ولې دی اصل داره زمونږ دین کې ډېر داسې احکام شته چې هغه د نبوت په ابتدا کې یو شانتي وو او د پیغمبرۍ په آخر کې هغه بل شانتي وي دې ته د ناسخ او د منسوخ احکام وایي داسې ډېر کارونه چې هغه ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شان کړي دي لیکن د هغې په جون کې په آخر کې هغه اشیاء بل شانتي وو ځکه بل شانتي وو چې الله خپل رسول ته دا ویلی دی چې دا حکم دی وخت کې منسوخ دی دا پرېږدی داسې کوئ قرآن مجید هغې د نسخ نه بحث کړی دی ښیي مونږ ته دا چې ډېر شی داسې احکام دي چې هغه مخکنو پیغمبرانو دین و د هغې احکام و لیکن زمونږ دپاره هغې احکام هغه حیثیت نشته احکام الهیه کې نسخ راځي دا عیب نه دی ما چېرته یو جمعه کې د دې یو حکمت هم بیان کړو چې دې حکمت دا دی چې د زمانې مطابق الله رب العزت خپل احکام نرموي چونکہ آخری نبی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم
څوک چې آخر کې راشي هغه ته خاتم وایي، ختمونکی. عقیده ده زمونږه د خاتم النبیین چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم انبیاء له ختمونکی ده. ختم نبوت منې هغه نبوت چې هغې نوي نبوتونه ختم کړي دي، ته وایي عقیده د ختم نبوت. دا عقیده ده. پکار دا چې مونږه د دین د بنیادي احکامو نه ځان خبر ساتو. یو سړي نه تپوس کړی چې ختم نبوت څه ته وایي، دا ورته یې جومات کې چې دا خلک ختم کوي د قرآن دی ته ختم نبوت وایي. دا زمونږ حالت دی. جړه ورشي سړي له د ملک کې څومره خلک دی چې هغه دین بیانوي، یو کس نه په زرګونو خلک دی، لیکن زمونږ مسلمانانو ته بنیادی عقاید خپل نه دي معلوم. خو دی کې اوسه غلطي دا مبلغینو دا چې هغوی دا څیزونه چیړي نه، هغه مرد آباد او زنده آباد او سیټ داسې او سیټ داسې دغې به مخه کړي دي. او دا کم چې بیانوي نو هغوی هم صرف هغه خپل مسلک سره متعلق څیزونه بیانوي، دین نه بیانوي. دا موږ دپاره ډېر لوی د افسوس مقام دی چې مسلمان به یې بی اے بی سی کړی دی، هغه ختم نبوت نه پېژني. ایم فل به یې کړي، ختم نبوت نه پېژني. د درس نظامي فاضل یې ختم نبوت نه پېژني. دا ډېر د افسوس خبره ده، د تباهۍ باعث ده. او بیا دې دور کې خلک ختم نبوت باندې دا د انکم ذریعہ ده. بس بورڈ جوڑ کا مرکزی دفتر ختم نبوت پہ جوڑ کا خلق برادی پیسے وجمع گئی اور سوک چاہا سیکٹری دے پاگے دفتر کے بس داغا مزید مسلمان چنن سمرہ غرزے دلے دمرہ دے چرتا نو غرزے دلے دے پا دین پیسے گٹی دا پیسو گٹلو دا پارا نور بیشمیر آشیاء دی، بیشمیر سوزن دی. زمونږ دې دور کې څومره خلک چې د ختم نبوت چغې وایي، الله ګواه دی چې پای کې مخلص ډېر کم دی. اصلا پیسې ګټي انکم ذریعہ ده. تاجدار ختم نبوت زنده باد چغې خو وایي ډېرې، خو تا خپل دین څومره جوړ کړی دی، څومره بدعات ته کوي. ختم نبوت دا مطلب دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروستو بل نوی نبی نه راځي او د نبی کار صحیح دین بیانول او دین جوړول. نو تاسو خو بلا شی جوړ کړي، ته د ختم نبوت څنګه قایل یې؟ څوک چې بدعات کوي، څوک چې رسومات کوي، څوک چې رسم و رواج له ترجیح ورکوي، دی ختم نبوت نه مني. ختم نبوت خو مطلب دا دی چې زما دین هغه دی کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما ته ښودلی دی. چونکې هغه خاتم النبیین دی، هغه له به وحی راتله او مخکنی حکم به یې ورته منسوخ کړو. ډېر شي احکام قرآن منسوخ کړي دي، ډېر شي احکام حدیث منسوخ کړي. اسلام کې اول کې دا منع وه چې نه انسان دی په ولاړې خوراک نه کوي، بلکې دا حکم و چې که چا په ولاړې باندې کړي نو هغه دې الټی کړي. صاحبانو ته دغه یو حدیث معلوم دی، نو دی خو ناسخ هم شته. علم حدیث ډېر مشکل دی دې لحاظ سره چې دا زموږ نه ډېر زیات سامان غواړي. دا د رجالو علم غواړي، د غریب الحدیث علم غواړي، د ناسخ الحدیث و منسوخه علم غواړي. سبب د نزول حدیث، سبب د ورود د حدیث هغه کتابونه غواړي. بیا پای کې صحت او غیر صحیح دا غواړي. او ډېر لوی ګران علم دی. خلکو د حدیث نه ګپ جوړ کړی دی، بس کتاب راوایي دی نه به حدیث بیانوي. وایي تا چې استاد نه دی ویلي ته په دې نه پوهېږې. حدیث به صحیح لیکن ته پې نه پوهېږې. حدیث علم ډېر ګران دی. او دا حدیث 100% صحیح دی، لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم په آخري عمر کې معلومه ده، صحابه کرام فرمایي چې موږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مخ کې
تلو راتلو خوراک او اسکاک بم کو دا هغې د آخري عمر خبره ده. خو چې کله د نبي کریم صلی الله علیه وسلم په مخ کې صحابه کرام پتلو راتلو کې خوراک او اسکاک کوي، نو هغه سختي د دې کمزورې شوه. دې وجې نه کومو خلکو چې ناسخ د حدیث او منسوخ الحدیث باندې کتابونه لیکي، هغې دې حدیث ته منسوخ وي. دلته وار چا زور او رچولی، دلته یو سړی و په دې ما بحث کو درس زمونږ ما ویل چې ګوره نن سبا د دعوتونو کې خلک راجمع کی، کرسۍ ورسره بیا میزونه یخي، خلک پاسي او بیا ډوډۍ خوري. ٹھیک ده چې ناسته خوراک ته مستحب ده کې دي نه، لیکن په ولاړې باندې خوراک کول څه حرام نه دي. ته د حدیث پوره علم وګوره، تا ته پته ولګي. یو صاحب پاسېده د یو ډېر لوی استاد شاګرد و، ما ته چې دا قرآن خلاف دی. مې څنګه وی قرآن کې لیکلي دي چې دا کافران داسې خوراک کوي کما یاکل الانعام، لکه چې ډنګر خوراک کوي. نو د هغه ذهن داسې جوړ کړو چې ډنګر په ولاړې خوراک کوي، نو څوک چې په ولاړې خوراک کوي دا ډنګر دی. انا لله و انا الیه راجعون. آیت خدا مطلب نه دی. ډنګر په ملاستې خوراک نه کوي، په ناستې نه کوي. تاسو ارویلي دي هغه په ولاړه او په ناسته او په ملاس هر ځای کې چې د هغه مخې له څه راځي هغه خوري. د قرآن خو دغه مطلب نه دی. د قرآن مجید مطلب دا دی چې څنګه یو ډنګر ته دا پته نه لګېږي چې دا کم خوراک زه کومه دا حلال دی که حرام، دا جایز دی که ناجایز، دا زما د مالک پیدا کړی دی که الله پیدا کړی دی که نه بوتانو پیدا کړی. نو کم یو سړی چې داسي چې هغه د حلال حرام تمیز نه کوي، خپل خالق و مالک نه پیژني، نو قرآن هغه یادوي چې کما تاکل الانعام. بیا بره ما ته کتل خولې واده کړی وه چې ښه دی مطلب در مې خو دی دغه مطلب. د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث پای کې ناسخ او منسوخ وي. دا کم حدیث چې دا چې په ولاړې د خوراک کاکو نه کړی شي، نو دوه طریقې دي د محدثینو. یو طریقه دا چې اول خو دواړو کې تطبیق وکړه چې په دواړو عمل وشي. هغې وایي چې لومبنۍ طریقه دا چې په ناسته باندې خوراک کاک مستحب دی، باعث اجر دی. ښه ده چې سړی په ناستې خوراک کاک وکړي. خو که چا په ولاړې وکړو د عذر د وجې نه، که چا په ولاړې وکړو هم جایز دی. ځکه چې که جایز نه وی او د رسول الله صلی وسلم په مخ کې شوی وی، نه به دا منې کړی وی. چې کله یو کار د هغه مخ کې وشو او هغه منې نه کړه، نو موږ پوه شو چې دا ناجایز نه دی. ځکه د هغه کار دا دی چې هغه ناجایز کار په خولې منې کوي، بلکې کله کله یې په لاس هم منې کوي. داسې دی ګڼ مثالونه پیش کېدی شي. خو دلته زمزم هغه خلک په ولاړې باندې څکي چې هغې اوبه په ولاړې نه څکي ته حرام وایي، دا ول ټیکول پکار دي. ډېر ځان ته اهل علم هم وایي، اوس پته نه لګي څنګه علم نه پکې. یو لوی سړی خلک ورته شیخ الحدیث وایي، د هغه باره کې خلک څه نظم وایي. ما هغه ته وکتل، هغه نه یو لوی شی جوړ کړی، هغه پوزه په ښي لاس پاکي او چای په ګس لاس کې. دا زمونږ شیوخ الحدیث دی، پوزه په ښي لاس پاکوي او چای په ګس لاس باندې څکي. شیخ الحدیث دی ته وایي. یو سړی چې په دې هم نه پوهېږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې شیطان چې کوم دی یاکلو بشماله و یشرب بشماله، شیطان په ګس لاس خوراک کوي. او د پوزې لپاره یو صاف ویلی دي چې دا په ګس لاس پاکوي. زمونږ هغه خلک چې هغه ادارو کې ناست دي، بره لوی لوی خلک، پوهه خلک ورته وایي، د هغې عمل کې سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم نشته.
دا خلکو ته سنت نه ښکاري نه. دې ته سنت نه وایي چې زما د نبي سنت طریقه څه ده. مبارک عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما هغه چې به کله زمزم وڅښو، زمونږ خلک خو دنیا غواړي، د دې خو اور نه بېچونه صرف دنیا ده. دیو که سجده کوي هم به مال غواړي، که رکوع کوي هم به مال غواړي، که حج له ځي او که طواف کوي نه هر ځای کې مال او مال چغې دي. حال دا لنډه خبره ده. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو کس ولید ملګرو کې چې فرض مونځ پسې به کېناسته نه، سمدستي به پاسې ده ورته به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته تپوس وکړو ته ولې دا چل کې؟ یو خو یو ځل دوه ځله سړی کوي، میاشت کې یو ځل نیم، خو چې هر وخت یې بل کار نه وي بس هر وخت پاسي. په دې ملک هو کتابونو کې دا لیکلي دي چې فرض مونځ پسې ناسته مکروه ده. دا دای خلکو کار چې حدیث نه ګوري، تش کتاب ګوري. د عامو انسانانو کتابونو کې لیکلي داسې، فقہ کې داسې لیکلي دي، لیکن دا غلط دی. هغه فقہ موږ نه تسلیمو چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د احادیثو او د هغه د سنت خلاف دا قابل قبول نه ده. فقہ پوهې ته وایي، انساني پوهه. انساني پوهه به دلیل هغې وي چې په هغې د قرآن او د سنت نه دلیل وي. د قرآن او سنت نه چې دلیل نه وي نو هغه پوهه دلیل نه دی. د انسان سمجھ هغې ته فقاهت وایي. پوهه ده، دا پوهه به کتی شي. د دې وجې نه فقهي اصول بیا څلور دا خواصې نه وي. چا چې دا خبره لیکلې درست نه لیکلې، بلکې چا خو قاضي ابو یوسف ته هم نسبت کړی دی، د هغه کتاب الاثار کې مې داسې لیکلي. خو سوال دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خو فرض مونځ پسې کېناستو، ذکر اذکار به کول، سبحان الله به ویل، الحمدلله به ویل، لا اله الا الله به ویل. د صحیح مسلم روایات دي، په دې د صحیح بخاري روایات دي. فقهاو لیکلي چې نه دا خو سنتو پسې مې ویلی شي. اوس به فرق راځي که نه؟ رسول ته چا ته وی؟ رسول د الله نماینده وي چې هغه څه ووایي نه هغه شانتې به کوې. تا د فقیر نه رسول جوړ کړی، هغه وی فرض مونځ پسې وایه، فقیر وي نه سنتو پسې هم که وویلی شي خیر ده. اوس به د چا حکم منلی شي؟ د چا خبره واجب الاطاعت ده؟ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره. دا معلوم دی موږ ته دا کتابونه چې فلان کې لیکلي فلان کې لیکلي دي، لیکن سوال دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپله څه ویلي دی او څه یې کړي. دا د مکروه لفظ دا غلط دی چې فرض مونځ پسې ناسته مکروه ده، هغه فقه درست نه ده. احکام دعا کتاب زما ډېر پخوانی استاد محترم شیخ سید عبدالسلام رحمه الله وینا باندې ما لیکلی و، هغه شته دی وګورئ بیا. هغې دې مسلې پوره وضاحت سره چې آیا فرض مونځ پسې ناسته حرام ده، مکروه ده، ناجایز ده او که سنت ده. ډېر مخکنی کتاب دی، ډېر پخوانی، بلکې شاید د موجوده کسانو کې ډېر داسې و چې الله پیدا هم نه و، د هغې زمانې کتاب ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم اب خپله فرض مونځ پسې کېناستو. هغه صحابي کوم چې زر زر پاسي نه هغه نه یې تپوس وکړ دا ولې ته پاسې راسې؟ هغه ویل یا رسول الله په ما ډېر قرض ده او زه بس چې څنګه مونځ وکړم نو دانګه خپل کار کوم چې په لاس مې څه پیسې راشي او قرض خلاص کړم. نو هغه ورته ویل دا الله نه غواړه که نه؟ اللهم اکفني بحلالک عن حرامک واغنني بفضلک عمن سواک. دا د مال وسعت ده. مال کې فراخي الله راولي
اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، یا اللہ زما کفایتو کے زما پوروالیو کے پخپل حلالو، مال نه غواړي حلال مال غواړي. عن حرامک، الله ما د خپلو حرامو نه بچ کې چې زه حرام مالو نه خورم. واغننی بفضلک عمن سواک، او ما مالدار کې، ما مستغنی کې، ما بے پروا کې، د خپل ځان نه مې بے پروا کې، البته د مخلوق نه بے پروا کې. دې کې موږ ته د وسعت مالی پته مو لګی دا چې مال کې فراخي الله پیدا کوي. نو مال غواړي سړی، لیکن د هغې دپاره طریقه دغه ده. د عباداتو مقصد د دا نه چې دا زه د مال دپاره کوم. ټیک ده، غواړي به سړی دعاګانو ذیل کې به غواړي. عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہما چې به کله زمزم څکلې نو دعا به یې کوله، اللہم اسألک علما نافعا. دا به یې لومبی دعا وه. پکار دا چې دا مسلمانان زده کړي. اللہم اسألک علما نافعا، علم یې مخکې کړی دی، پوهې نه بغیر انسان ژوند نشي تېرولی. مالداری کار څومره راشي، خو چې علم نه وي نو ته په صحیح استعمال نه پوهېږې. بیا د ټول نه مخکې څیز علم دی، پوهه ده. علم بیا دوه قسمه دی، یو هغه دی چې مفیدي، بل هغه دی چې غیر مفیدي. لکه سحر، منترې، کوډې وغیرہ دا هم علم دی. د پیریانو دا هم علم دی، لیکن د هغې څه فایده نشته. دا علمونه دي لیکن غیر مفید علمونه دي. مسمریزم علم دی لیکن دا غیر مفید علم دی. علم نافع پکار دی. دعا کې ځکه وایي اللہم اسألک علما نافعا ورزقا واسعا. بعض احادیثو کې رزقا واسعا طیبا راځي. رزق واسع غواړم، فراخ رزق غواړم، الله نه غواړه بس. زمزم چې دی اوس کا او دا دعا دی وکړه، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق هغه دعا الله قبلی. او دریم به ویل وشفاء من کل داء، او زه د هرې بیمارۍ نه تا سره شفا غواړم. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ده، عبدالله ابن عباس دعا ده. او دا ښکاره ده صحابه کرام ادعیه اذکار د ځان نه کوي. دا قسمه موقوف روایتونه حکما مرفوع وي، گویا کې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینا ده. په دې کې هم د الله رب العزت د وسعت د فراخۍ تذکره ده، اگر چې د هغې الفاظ جدا دي. البته رزق سره وسعت ویل دی. رزق وسعت بنیادی دی څیز دی. کله چې یو سړی اودس کوي نو هغې کې هم اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، روایت سندن ضعیف دی. ابن قیم رحم الله دې باندې بحث کړی زاد المعاد کې، او بیا هغه ویلی دي دا چې دا قابل عمل دی، داسې ضعیف نه دی چې سړی بیخي پرېږدي. لیکن مونږ د الله رب العزت هغه نه د وسعت سوال کوو. اللهم اغفر لی ذنبی، یا الله زما گناہ ما ته معاف کړه. ووسع لی فی داری، یا الله زما کور کې مالا وسعت پیدا کړه، فراخی پیدا کړه. دا هم دغه عقیده باندې بنا ده چې وسعت پیدا کول د الله کار دی، تنګي راوستل هم د الله کار دی، وسعت هم د الله کار دی. د کور فراخي دای چې یو خو ستا کور لوی شي، ستا اهل و عیال ډېر شي، ستا مال و دولت ډېر شي، ستا ژوند ډېر شي، ستا رزق ډېر شي، دا ټول دې کې درنه شامل دي. اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، او یا اللہ زما پر رزق کے مالا اضافوں کے پے کے برکت واجے. دا سنت عمل دے. زمونږ خلک دا کوي چې دی کله خوله کې اوبه اچوي نو څه به وایي که نه، چې سپیمو کې اچوي نو بیا بل څه وایي.
چې مخ ویندي نو بیا بل څه وایي او چې لاس ویندي. دغه دعا بدعت دی، د هغې حدیث موضوع دی، قابل عمل نه دی. بس د اودس په اول کې بسم الله الرحمن الرحیم ویل دي او بیا دکه دعا کومه چې ما وویله دا ویل دي د هر اندام د پاسه، یو ځل وایي، دوه ځله وایي، شل ځله وایي، دېرش ځله وایي، خپله خوا. آخر کې د خپو باندې آمنت بالله ویل نشته په شریعت کې. پکار دی چې کم ذکر د الله رسول کم ځای خولی دی هلته دې وکړی شي، او چې کم ځای نه یې خولی هلته د هغې کول نه دي پکار. د الله د وسعت نه دا مطلب هم ماخله چې ته د ځان شریعت جوړی او هغې ته وسعت وی. بیا کیفیت د دین دا د الله رسول ښیي، شرع د الله رسول جوړی د الله په وینا باندې. که د انسان د عقل د ده د عمل دخل اس نه، بس هغه شی پکار دی کوم چې د الله رسول موږ ته ښودلی دی او کړی دی. اقول قولی هذا استغفر الله لكم ولسائر المسلمین.